منګه د ایټا انډیکیټ 2023 لپاره مخکې یو سیم سی کیو کړی دی. دا ډېر امپورټنټ ایم سی کیو دی. اوس په نن بابس لګ نور کو نو تاسو یې لږ وګورئ. دا ایم سی کیو دی ویچ آف د فالوئنګ از کویلنټ, لکه په دې کې کم یو کویلنټ دی. بیا لیکلی ویچ آف ویچ ون از آیانک, یا ویچ آف د فالوئنګ از آر آیانک, نو دې کې کم یو آیانک دی. د دې لپاره تاسو کنسپټ اول کلیئر کړئ, نو بیا د دې آپشن دواړو کول آسان دي یا دا قسم ایم سی کیو. نو دا آپشن مونږ لږ دا کو کلیئر کوو تاسو ته. اکارڈنگ ٹو فاجان رولز, دا فاجان رولز مطابق کلا چې زه دوا کمپیر کوم دا لیټ براوالم, لیډ او په دې باندې چار شو پلس فور, او دا شانې راوالې لیډ او پلس ٹو, ٹھیک شو, یا ٹین او پلس فور راوالې او ٹین پلس ٹو راوالې دا شو. دلته د دیو سایزونه هو تقریبا یو شان دی, خو لکه یو شان نه دی. یو شان ځکه نه دی چې دا دوانه چې دی نو دا په پورت اے گروپ کې دی, او په پورت اے گروپ کې چار الیکټران دي, ٹھیک ده. دلته څلور واړه الیکټران تری دي, نو هغه پورت اے هغه څلورم هغه کوم اخیری شیل چیرې کنه هغه څلور الیکټران چې پکې وو, نو دلته اوس هغه شیل هم لاړې ځکه چې هغه څلور الیکټران خو لاړه کنه, لکه دې هغه سایز هم ورکوټې شو. او دلته اوس هغه شیل نه ځي ځکه چې دوه خو پکې دوه تې لاړه خو دوه پاتې شو, نو دې هغه سایز بل غټي. دلته سایز ورکوټ یې سمال سایز دی از کمپیئر ٹو دی سمال سایز دی, او دلته سمال سایز چې دی نه لارج دی, دی نه لارج سایز دی. او چارج خو تاسو یې نه چې دا کیټاین چې کوم دی دی چارج پلس فور دی او دا پلس ٹو دی, نو دا اٹومیٹک تاسو یې چې چارج ڈینسٹی سی واره. نو فاجان رول دا وایي چې سمال سایز یې د کیټاین او چارج پی سی وای, نو دا به کویلن بان جوړی سمال سایز ان های چارج ڈینسٹی, چې کیٹائنی کیٹائن ہیونگ سمال سایز ان های چارج ڈینسٹی ویل ٹینس ٹو فارم کویلن بان. نو دا پلس فور چې دا به د فاجان رول مطابق دا به کویلن بان جوړی, او دا پلس ٹو چې دی د فاجان رول مطابق د دې سایز لارج او کیټاین او چارج پہ کم دی, نو دا به آیانک بانډ جوړی ځکه چې دا پلس فور چې کم دی د دې پولرائزنگ پاور چې دې سیوارې چې پولرائزنگ پاور به تاسو پیژنې یا بې دا ځان یو قصه شوه, خو دې پولرائزنگ پاور سیوارې از کمپیئر ٹو دی, نو دې وجه نه دینه څوک الیکټران دی سي راکاږي او کویل شرکۍ او شریکۍ پوره قصه راغه بیخو. دا فاجان رول زده کوي چې سمال سایز یې او د کیټاین او چارج پی سی وای نه کویلن بان به جوړي, مطلب چې کله لیډه او ټین چې دي کنه نو دا به په پلس فور کې سي کویلن به وي, او په پلس ٹو کې به سي آیانک به وي. نو دا چې کوي دلته دا پلس ٹو دی نو آیانک شو, دا پلس فور دی نو کویلن شو نه فور دی, او دا پلس ٹو دی نو آیانک شو. نو دا کریکټ آپشن زموږ سره صحیح دی, بی آپشن کویلن ویچ ون از آیانک. نو دلته دا پلس ٹو یو مخ زده کوم چې پلس ٹو دی, نو دا آیانک دی, دا پلس ٹو دی, دا آیانک دی, او دا پلس فور دی, نو دا کویلن دی. نو زموږ سره آپشن نمبر ڈی کریکٹ دی, بوت اے اینڈ بی. اوس کوشچن دا دی چې دا ٹین او لیڈ چې دی کله اکسیڈیشن سٹیٹ پلس ٹو وي نو دا به ډیر سٹیبل وي او که پلس فور وي, نو دا تاسو ته راشي کنه چې دا لیڈ چې دی نو ویچ آف دا فالوئنگ از مور سٹیبل. نو دې ته وګورئ, دې کې زه دا بی آپشن کوم, بی په سی پکې بوت اے اینڈ بی کوم, او ڈی پکې نن آف دیس کوم, نو زما سره به کم یو کریکټ وي. نو یاد ساتئ ٹین او لیڈ چې دی ڈاؤن دا گروپ انٹرفیئر افیکٹ دی, نو دې کې انر سایز چې څومره دا کیږي ښکته ځي اټامک ماس اټامک نمبر سایز غټیږي, نو انر فیئر فیئر پکې راځي, لکه هغه دوه کمه ٹو پی الیکټران دي هغه لکه انر پاتې کیږي, نو دا ته انر فیئر وایو. دی افیکټ ته انر فیئر لکه بانډ جوړو کې سنالي هغه ځان لري سټیبلټی ته ځډارې کوم د ایم سی کیو لپاره.
چې دا لیل او ټین چې کله پلس 2 سټیټ کې دا به ډېر سټیبل ایز کمپیئر ټو پلس 4. نو دا لیل چې پی بی سی ایل 4 ډېر سټیبل لکه پی بی سی ایل 2 پی بی سی ایل 2 سټیبل دی داسې طریقه باندې. نو دا دا شعر به کېدی انشاءالله تعالی څه لږ ډېر به تاسو ته فایده شوي انشاءالله نور به پسې بیا کوو. تھینک یو ویری مچ.